مرګری بل بختنه کړی دا دا لګه تفصیلی خبره ده قران عظیم شان ترجمه دې پر څمره علمونو ضرورت ده ګوره زما عزتمن قران ترجمه قران زده کول نه په هر مسلمان باندې لازم دي او ما تاسو ټول باندې لازم دي قران صرف دې پر نه راغلی چې قران تلاوت وکا لیا مثال کې تو پر کور کې برکت پرې ښه بدا باندې صرف برکت نه راسي چې په کور کې پروتي کته دا غواړ چې ما په کور کې برکت راشي نه قران تلاوت او قران باندې ځان په اول د ټولې خبرې ضروری دي نو که یو سړی قران یو سړی عام سړی دی عامي دی او هغه یې جره زه قران ترجمه کوم نو څه خبره نشته قران ترجمه تر اخلا علماونه پښتنه او که یاره زه کم قران ترجمه وکسم ځان نه را خلب نه ځکه چې ډېر داسې کتابونه او ډېر داسې قران ترجمه اوس نن سبا تقسیمېږي چې هغه کې دیانان دي نہ زنه جب کور کے قران مجید زان دیکھے ہوتے جدا ترجمہ کا مولتا ایمان نہ پک اخلاص شوی نہ وی نو لگے علماء سے مشورہ کوا یا خلق تے ترجمے کول پر خلق تے ترجمے کول پر ڈیر علوم ضرورت ہے علم میں ہوتا کہ دس کی ضرورت نہیں کہ نہ جو راشا قران ترجمے تو بل زمائی ذات مند ہو کم عام خالق بھی قران ترجمہ ہوگی نو گورا خبر ہے لزا کو ڈیر علم کی دیش بھی ما پتہ نہیں ہے قران ترجمہ وی کتلی وی اوی کڑی وی اگر بھی بنے گئے علماء نصر بحث نہ کہ اور اللہ بندہ تو قرآن خود مرتا نہ پوئے گی تمہارا پہ عالم پوئے گی عالم خو سیاق و سبا کی کا تلے ویشان نزول نے خبر وی ارے وشی نے خبر وی نبا ترجمہ کی نو از نہ چتے وانی عالم سرا پاس کرے امو بس نیکو کم کی گی اس کو بیمار دے اللہ پاک تے والا صحت ور کی او ڈر سخت بیمار دے نو اگر میں قرآن ترجمہ کا تلے دا تو لاو دے تفسیرون او قرآن وی کا تلو او ڈر علم ہو ویسرا پدا باندے خو گورا کارت نہ تے ڈر علم پکور کے حاصل کے عالم سرا نہ شکی ورے تے نیغه به باندې علمان اسلام باستون کول چې نه ما قران ترجمه کته والا باندې ته شنه نزول نه خوني خبر شنه نزول څه نو دسه که عام سره تفسیر ګوري معرفت القرآن خبره به نشته